ټول پښتنو او مسافرو ته پجار سلام. تاسو ګورئ پښتون او چاینیز په رشیا کې یو لسم نمبر پاټ. نو راځئ ملګرو چې د خپلې ویډیو آغاز هم نن مونږ وکړو او تاسو ته مونږ رشیا باره کې هم څه ووایو او هر څه درته وښایو. رشیا کې راځئ. ملګرو بس د ورځې آغاز هم کړی دی او کم ځای ته چې مونږ راغلي وو هلته چې سهار کې روتو یا ډېره زیاته اوره ورېدلې ده. دا وګوره تقریبا درې درې فوټه اوره ورېدلې ده. زموږ غټ بوټان وګوره ما هغه پخواني بوټان مې اچولي دي کم چې زما په هر یو تصویر کې اچولي. نو دې ګاډي کې مونږ ځوه او دلته مونږ یو اپارټمنټ بک کړی دی. هلته به ځوه چاینیز خو مخکې نه رسېدلی دی او زه به هم هلته ځمه او تاسو ته به هم مونږ په لاره کې ورته هم یو څو خبرې کوو. اول دې مونږ یو پارک ته بوتلو په لاره کې راتلو. نو دلته مونږ وکتل چې یار اوره خو ډېره زیاته دلته خو ټمپریچر یار ډېر زیات قطعي ده. وګوره دې ماشوم ته ځان سره خپل زوی راوستې و کنه هغې جینې. نو دا به یاره داسې ګرځي د مونږ واړو کو دلته راغلې والله مړه به شي یا ټولې اورې اورې دي او هر طرف ته سپین دي او سپین دي. دا صحیح خبره ده چې د دنیا ټولو نه یخ ځای چې دی کنه دا په روس کې دی رشیا کې دی. او یاره دا بالکل صحیح خبره لکه تاسو دا وګورئ په دې موسم کې یاره دومره یخنی اوف تباه یې کړو یار. ملګرو دلته مونږ ته دې ملګري ووایا چې خو ته ځاله مطلب رشیا انجینر جوړی ځان سره. نو دلته درې ټپس دي هغه به مطلب بالکل ته فالو کوې. یا رومبنۍ دا ده چې چرې به هم په روس کې د جینیا نه دا بوسنه کوي چې تا څو کال وي. دریم دا چې کله مره ګلاب ورکوې نو په داسې انویلوپ کې بول ورکوې کلو به نه ورکوې. او دریم وي دا دی کو مطلب رشیا انجینر هر څونه پهلواني دا به ورته نه وایي چې ته پهلوانی. څلورم وي دا دی چې مطلب پبلک کې توره لاس ورکړې نو دې سره جینیا ډېره زیاته خوشحالیږي. نو ملګرو ستاسو رشیا انجینر خوښ دي راځئ مونږ سره. بس دلته یې رورسېدو یاره جینیا ولاړه ده مونږ خو په دې اپارټمنټ کې کور دی که نه. نو دې سره خبرې کوو. دا وایي چې زما دا دوه بیګ دي او زم دلته اوسې خو زه یوازې یم او دا را سره څوک وخیجوي که نه. نو مونږ خو ورته هم وایو مونږ هم په دې دغه کې یوه. دا بیا وایي چې ته د کم ځای نه مونږ ورته چې مونږ پاکستان پاتې کیږو او چاینا کې هم پاتې کیږو. نو دې له هم چاینیز ورته یار چاینیز را سره وي وایي ما ورته وي ستاسو نوم دی ما ورته خان ما ورته ستاسو نوم دی وي زما ناکا نوم دی که نه ناکا سو نوم یې یاد کړو. نو بیا ما ورته چې ته کم فلور کې اوسېږي وي پاتم نمبر فلور کې مونږ اوسېږو ما ته وي ته په کم کې اوسېږې ما ورته مونږ په اووم نمبر فلور باندې اوسېږو. نو راځئ ملګرو چې دې سره دا سامان به روخېجو خدمت خلکو پکې هم کوو که نه راځئ مونږ سره. صحیح ده ملګرو کله چې مونږ سامان بره روخی جو نو دی وی چې زما مور کور کې نشته او راځه مونږ کار او راځه چې در باندې سکوا. نو مسافرو د دې د کور ته وردن نشو چې اوس کو کنه دار اتو وای شاپه زر تر تر ها یاره نوې جنیا د اوسې سپته نه لګي کنه. مونږ خو می आवाज یو نو واسه نه چې کار خراب شي هدا وی چې زه نمبر بدل در کما موبایل را لرا کنه زه موبایل مې در کوه تا نمبر ته نه لیکم تاسو سره به شیر کوم چې کله زموږ پیج باندې 1,00,000 د غو رسی. صحیح ده هره هفته بیا مونږ یو یو جینیا نمبر ورکو تاسو ته. صحیح ده بس ملګرو د جینیا ته هم چاینیز ورتله. نو ما وی چې زه به وبېزو او خوراک به راکم وکړو ماښام وه. نو خوراک له میره راوسته او دی وی چې مطلب ستا د رشن دا خوراک ته خوښ دی ما ورته او زموږ خور څه خوښ یا مونږ خو چای ناکې پاتې شوي یو. نو بس یشیدلې خوراکونه هم کوو خو بس دا راته دغه کو چې جورو راباندې مه خوره مطلب د پور کوو خو راباندې مه خوره که نه. نو بس دا د ناست یو او نیورو خورو وه نیورو مطلب دغه ته وایي ته میخې غوښه یې بس راغوښتې ده او خورو وه. ملګرو دا وایي چې تا ګرل فرینډ دی شته. ملګرو دا وایي چې هغه چاینیز ده او مطلب د دې رشین در ما ورته چې هغه د سیر یاده نه نه مې ورته یاده کړه. نو دا وایي چې زما مطلب د سربیا فرینډ زما نشته هغه ما سره ته ملو کنه دا خو کار خراب وي اوس خو دې سره هم دای انټروډکشن وکړو دا خو غر څه خراب کی یار وره. دلته ملګرو دی دا وایي چې تا هغه ولې ځان سره رانه وسته رشیا ته. نو ما ورته چې هغه مطلب د یونیورسټي سټوډنټ ده او هغه هلته کار کوي. نو هغې سره ټایم نه و خیر دی هغې بل دغه کې راولي دلته. ملګرو دا وایي چې زم ځاله یو لږ ګورم خو چې ډېر زیات مطلب ما سره ښه وي نو که ستا په نظر کې داسې خالق وي نو ما لې راکړه مطلب زه ورسره خپل فرینډشپ روان کړمه که نه. نو ملګرو دا یوازې ده اوس څوکو د چا نمبر ورکړو یار هلته مونږ ته نانا پتم هم ده اوس دې سره څوکو یار.
بس وی خبرې خو به روانې راځه چې دا خوراک وکړو نو زه یې ملګرو خوراک ووه که نه بس زه اوده شم لاړه ملګرو سهار کې اوس ډاره کې وه روډه به وه چې مونږ ورکړلو کوم څه چل دی ما ورته زه خو له اوس هم لا اوده یم که نه نو دې مونږ ته وي چې زما او کور کې اوبه ختمې شوي دي او زه ستا په کور کې لامبم یله که داسې دي یار یله که مسافر و پرېږدو دې کور ته وکړو نه یار وي زه ستاسو کور کې لامبم اوبه ختمې شوي دي ګوره ورته هو زه یاره وړه جینۍ ده پرې بهدو صحیح ده او ورته به وي زه نه نو لامبه بیا بس مزې کوه صحیح ده راځه چې تم خوشحاله یې پکې ملګرو ډېر هوښیار د لامبلو نه بعد یې تولیه ګوره بارخ و اواز یې راته ګیره شه تولیه راله راکړه نو تولیه مې هم وله دغه هلته ورکړه دا وانه 2000 years later مسافرو لامبلو نه پس هم ورته دغه وویې خیر ته راځه زمونږ کور کې لامبه څه مسله نشته مونږ ته او شنې چې ورته دې زړه کېږي نو زه راځه مونږ خو هم شنه چای خوښه وه چې عینکې پاتې شوي وه سدا به هم شنه چای خوښ نو ما ځان سره شنه چای روړه ده راځه سکور سکور به یې که نه نو دا وایي چې زما چینه زما خو چینه شنه چای ډېره زیاته خوښه ده نو بس زه راځې ملګرو ګرو بس لاړه او دې ته ما ویلي وو چې ته به زموږ کور ته راځې د غرمې او مونږ له بسه پخه یا نو دا ته راغلې ده او خوراک به مونږ له تیاری نه که ووایه که نه مونږ ته څه تیاری او نن ملګرو دا رشي انځبانو دې ټایم کې نو دا وایي چې زه به نن تا له داسې غوښه کې به د تلکاري پخوم او مطلب انډ کې هم څه ټماټر د دې خپل ټریډیشنل ډش دی که نه نو هغه به دې لږ تیاروم دا د انډ هم راواخېسته دا هم راته پخئ وي دا ته والو څکه چې څنګه پخ شوی دی نو ودرېږه چې وسکو ګیله که داسې دي یار دا خو ډېر زیات رسکون دي والله مزه یې وکړه والله بس زه خو یم چې دا ټول بس په خولې راواړوم خو ځان به ورته نه ښایو که نه یار بیا وایي چې دا د کم ځای نه راغلی دی یار اوه دا وګورئ ملګرو رشیان ښه نیغ په نیغه ایم ډي جلال خان افیشل چینل رشیا ګورئ بس یار دا وګوره یار اوس غوښه سره کوي یاره دا خبره ده چې رشیا کې غوښې ډېرې زیاتې خوري خلک دا کمې اداګانې دي یار داسې دي دا مه کوه ملګرو ما ورته وایي چې دا به کله تیارېږي زموږ خود ورته په خېټه سم درد کړی دی یا نو دا وایي چې بس ودرېږه لږ صبر ورته وکړو 15 منټو کې به تیار شي که نه بس یاره انتظار کوو دې ته هم پټ پټ ګورو که نه سم خیال دی لکه ملګرو بس که نه تیاره ده او بس خورو یې خو دلته دا بس یاره ایموشنل شو مینې پرې زور وکړو یار وایي چې زه دا غواړم چې ته ما سره دلته بس ټول عمر ناست تا له روټۍ پخوم او بس ته یې خورې که نه نو بله مونږ خو هم وایو یاره داسې ښکلي جینۍ او بس څه به کې یار مونږ خورتي زمونږ کور نږدې دی بس راځه دلته او پخوي اوس خورو بیا که نه نو دا وګورئ خفه ده یار نو کیمرامینه بس ته دا کیمره بنده واسې نه چې څه بل څه پاټ ماټو شي که نه او هېڅ خبره نشته زه را تر غاړه وځه مړه یې خفه کېږه ما ملګرو چاینیز ملګری مې هم جینۍ را پیدا کړی دی په بل اپیسوډ کې به هغه لزو هغه سره به هم ملاوېږو خو زه به خپل د یونیورسټۍ ملګري سره هم دلته ملاوېږم هغه هم دلته موسکو کې اوسېږي نو راځئ بل اپیسوډ کې د الله په امان.